د ننګرهار په خوګانو ولسوالۍ کې د وسلوالو مخالفینو د ځپلو په موخه عملیات پیل شول، چې په همدې موخه ننګرهار والی یادې ولسوالۍ ته د یو شمیر مسؤلینو په ملتیا د سفر پر مهال وویل چې د امنیتي ځواکونو د عملیاتو په ترڅ کې به ګڼې سیمې د مخالفو وسلوالو له شتون څخه پاکې کړي. سلاکار وزیر او د ننګرهار والی محمد ګلاب منګل د لوړ پوړي نظامي پلاوي په مشرۍ د لیندۍ په اومه د خوګیانو ولسوالۍ اړوند د خرمنی سیمې ته سفر وکړ. نوموړي په یاده سیمه کې د یو رسنیز کانفرانس پر مهال وویل چې د څو ورځو راهیسې د خوګیانو ولسوالۍ اړوند په یو شمیر لرو پرتو سیمو کې طالب او داعش وسلوالو خپلو کې نښتې پیل کړي، چې له امله یې ګڼ شمیر کورنۍ خپلې سیمې پریښي او نورو سیمو ته کډه شوي دي. د زیاته کړه د یو منظم پلان له مخې امنیتي ځواکونو د وسلوالو مخالفینو د ځپلو په موخه عملیات پیل کړي، چې ډېر ژر به د خوګیانو ولسوالۍ یو شمیر سیمې د مخالفو وسلوالو له شتون څخه پاکې شي او د سیمې خلک به د دواړو ډلو له شر څخه وژغورل شي. په کومه سیمه کې چې موږ ولاړ یو، دا د خوګیانو د ولسوالۍ د خرمنی سیمه ده. د څو ورځو راهیسې د دې ولسوالۍ په لرو پرتو سیمو کې، په غرنیو سیمو کې، د داعش او د طالب وسلوالو ډلو ترمنځ خپلمنځي جګړې پیل شوې دي، چې د دغو جګړو له امله زموږ یو زیات شمیر عزیزان، زموږ هیوادوال خپلو کورونو، خپلو کلیو پرېښودلو ته اړ شوي دي. او دوی د خوګیانو د ولسوالۍ مرکز، همدارنګه د شمتلی سیمه، د سررو د ولسوالۍ او د جلال آباد سیمو ته دوی کډه شوي دي، چې موږ تیره ورځ په امنیتي جلسه کې پریکړه وکړه چې سیمې ته به قوتونه استوو او په دې سیمه کې به زموږ د خلکو د خوندیتوب دپاره او د خلکو د ژغورنې دپاره تر څو د داعش او د طالبانو د ګواښونو او تهدیدونو څخه ژغورل شوي وي، نو دلته مو قوتونه واستول. او تیره ورځ زموږ د قطعاتو قمندانان خپله سیمو ته راغلي وو، او دلته د دوی قطعات او جوستمونه په خپلو موقعیتونو کې البته ځای پر ځای شوي دي. انشاءالله خپل ولس ته، خپلو خلکو ته ډاډ ورکوو چې هم د داعش او هم د طالبانو ډلې چې زموږ خلک ځوروي، زموږ د خلکو عادي ژوند ګډوډوي، هغو ته به د پرمختګ اجازه نه ورکول کیږي، بلکې دغه سیمې به انشاءالله د دوی له وجود څخه پاکیږي. او دې تر څنګ هغه کورنۍ چې د دغو خطراتو یا دغو ګواښونو له امله بې ځایه شوي دي، د هغو دپاره اوس مهال شل د سروې ډلې او ټیمونه په سیمه کې په کار بوخت دي، لګیا دي. هغه کورنۍ چې هغه متضرر شوي دي له هغوی سره مرسته کیږي. تر دې مهاله پورې 3400 کورنیو سره عملاً د خوراکي او غیر خوراکي موادو او د نقدي پیسو مرستې شوي دي، او د 15000 په شاوخوا کې کورنۍ نورې تثبیت شوي دي. عملاً زموږ د مرستې او د سروې ټیمونه په سیمه کې فعال دي، کار کوي. هر هغه کورنۍ چې د دغو حالاتو له امله متضرر شوي دي او یا له خپل کور نه بې ځایه شوي دي، انشاءالله زه ډاډ ورکوم چې له ټولو سره به مرسته کیږي. ننګرهار والی همداراز وویل کومې سیمې چې د وسلوالو مخالفینو له شتون څخه پاکې شي، د ساتنې په موخه به په مهمو نقطو کې امنیتي پوستې ځای پر ځای شي. نوموړي زیاته کړه د خوګیانو ولسوالۍ د داخلي بې ځایه شوو کورنۍ سره د مرستې په موخه د سروې شل ټیمونه فعالیت کوي، چې له مخې 3400 کورنیو سره بېلابېلې اړینې مرستې ترسره شوي او 15000 کورنۍ نورې هم مستحق ګڼل شوي چې په نږدې راتلونکي کې به ورته مرستې وویشل شي. د 201 سیلاب قولي اردو قمندان ډګر جنرال محمد زمان وزیري وویل مخالف وسلوال په نورو سیمو کې امنیتي ځواکونو ځپلي او په خوګیانو ولسوالۍ کې به هم وځپل شي او لسونه به له ظلم او تیری څخه وژغورل شي. خوګیانی ولسوالۍ تاسو ته معلومه ده چې یو غرنۍ ساحه ډیره لویه، فراخه او ځنګلزاره راځي ده. اوس بیا د غرونو نه راغلي د کلو په منځ کې د طالبانو سره په جنګ اخته دي فعلا دوی، او موږ هم دغه د وینې دلته چې خپله شخصا والی زه خپله ټول راغلي نظر په هغه تصمیم چې پرون په ولایت کې ونیوو، کومه پوسته کومه ساحه چا نه ده نیولې، اراضي ډېره فراخه ده. که چیرې زه اوس مناج د قمندان قولي اردو یو خوګیانی ولسوالۍ ماته نه ده، د 22 ولسوالیو کې چې وضعیت خرابېږي باید زه د 22 ولسوالیو ته رسیدګي وکړم. دا د موږ په خپل مفکورې سره هر چېرته د دښمن سر پورته کړي، که طالب وي، که داعش وي، ورځو زپهوي، که چېرته مزر وشو هلته هغه ځای نیستو، چې چېرته نه شو بل چېرته، چې حالات خراب وو ورځو زپهو، که بیا دلته راغلل بیا دلته ده. همداراز زیاته کړه هره مخالفه ډله د هېواد دښمنان دي او امنیتي واکونه به پرته لزنده وزپی. د ملي امنیت مرستیال جنرال عبدالجمیل نورستانی وویل
چې تر دې وړاندې مخالف وسلوالو هڅه کړې وه چې د دې ولایت یو شمیر ولسوالۍ او سیمې خپل کنټرول لاندې راولي، خو د امنیتي ځواکونو په قربانۍ او د ولسونو په همکاریو دوی خپلو موخو ته ونه رسېدل او د نورو سیمو په څیر به په خوږیانو ولسوالۍ کې هم وځپل شي. زما پیام دا دی چې که طالبان دي که داعشان دي که هر نور څوک ترستان دي، عاقلانه فکر دي وکړي، راشي پروسه صلح ته دي یو ځای شي، لکه نور افغانانو غوندې په ابرو او ژوند ترسره کړي. او که جنګېږي، اوسه پورې جنګېدلی وو، دې نه وروسته هم جنګېږو، همدغسې چې هغو ته ځواب ورکړی غاښ ماتوونکی، دې نه وروسته هم تاسو ته ډاډ درکوو چې همغسې ځواب به هغو ته بیا هم ورکوو، او مونږ او تاسو به هم شاهد حال استی چې دغه جریانونه به تاسو بیا وروسته به ګورئ چې د دوی په سر مونږ څه کوو. نوموړي زیاته کړه د وسلوالو مخالفینو رهبري په بشپړه توګه له منځه تللې. د ننګرهار امنیت قومندان لوی پاسوال عبدالرحمن رحیمی وویل مخالفو وسلوالو ماتې خوړلې او په هره جګړه کې د امنیتي ځواکونو له لورې ځپل شوي دي. ولس دې مطمئن اوسي، تاسو له طریقه موږ اطمینان ورکوو چې هغومره کلک ګزارونه به دوی وخوري چې د اچینو د کوټو د دې جای ګزارونه به یې هیر سي. دلته هم لکه څنګه سې هلته هم ولس بیداره د خپل وسلوال پوځ په خوا کې و، دلته سې موږ کوم ارزونه کړې ده، ولس کلک بیداره د خپل وسلوال پوځ په خوا کې ده، دلته به هم ماتې خوري او لکه نورو جایو کې سې وشرمېندل مخې تور سول، همداسې به په خوږیانو کې هم شرمېږي مخ به یې توري. د زیات کړه ولسونه په حقیقت پوه شوي او تر دې وروسته به د خپلو امنیتي ځواکونو څخه بشپړ ملاتړ کوي او په خپلو سیمو کې به مخالفو وسلوالو ته د فعالیت اجازه ورنه کړي. د لومړۍ سرحدي لوا قومندان جنرال محمد ایوب حسینخیل وویل امنیتي ځواکونه په خوږیانو ولسوالۍ کې ګڼې سیمې د مخالفو وسلوالو له شتون څخه پاکې کړي او ولسونو ته یې ډاډ ورکړ چې تر دې وروسته به هیڅ یوې مخالفې وسلوالې ډلې ته په یادو سیمو کې د فعالیت اجازه ورنه کړي. تاسو وینئ چې دا د خوږیانو ولسوالۍ یو سرحدي ولسوالۍ ده، د خرمنۍ تپه ده، د کومې ورځو نه چې افغان امنیتي ځواکونه د خوږیانو ولسوالۍ ته راغلي دي، ډېر کلي د داعشانو د طالبانو نه تصرف کړي چې اوس تاسو وینئ چې افغان امنیتي ځواکونه ملي اردو ملي پولیس سرحدي پولیس امن نظم پولیس دلته ځای په ځای دي. ځای تاسو له طریقه د افغانستان ټول ولس ته خاصتا د ننګرهار ولایت د خوږیانو ولسوالۍ ولسونو ته ډاډ ورکوم چې سرحدي ځواکونه به نور امنیتي ځواکونو سره یو ځای تاسو له عزت نه، تاسو له هغه ساحې نه او تاسو له عفت نه د سر په قیمت باندې دفاع کوي. په طالبانو په داعشانو باندې غږ کوم چې راسي افغان امنیتي ځواکونو سره یو ځای شي، که نه د نورو په شان به تاسو هم ډېر زر له منځه لاړ شي. د ولایتي شورا غړو محمد اجمل عمر او استاد اسرار الله مراد وویل چې تر دې وړاندې د خوږیانو ولسوالۍ لرې پرتې سیمې د مخالفو وسلوالو په ولکه کوي او په همدې سیمو کې داعش او طالب وسلوال خپلو کې په جګړه اخته دي. دا چې پرون نظامي غونډه کې دوی فیصله داسې کړې چې موږ د دغه مخالفینو په وړاندې عملیات ترسره کوو. دا چې تقریبا دغه منطقې او ساحې اوس عملا ټول دواړه مخالفین که هغه داعش دی که طالب دی، هغه دغه منطقه کې نشته او دوی د جنګ په ساحه کې موجود دي. غوښتنه هم د دونه هم دا ده چې تر څو دغه ساحې چې د هغوی نه پاتې شوي دي یا دوی اوس غواړي چې عملیات ترسره کړي، هغه منطقې چې د دوی اوس د ستون نه پاکې دي غواړو زر تر زره تصفیه کې اولته د محل خلک یا د ولس خلک هغوی تشویق کړي او هغوی دوی تر څنګ ولاړ هم دي تر څو وکولای شو چې دواړو خواوو نه ځان بېغمه کړو. نوموړو د مسؤلینو څخه د بې ځایه شوو کورنیو سره د مرستې او مخالفو وسلوالو څخه د پاکو شوو سیمو د ساتنې په برخه کې د همکارۍ غوښتنه وکړه.